دوستانو ډیرو ملګرو په کې ویلي یاره چې کیپ کټ پرو مونږ سره نه اپن کیږي او کار نه کوي کیپ کټ پرو، نو زه تاسو ته نن چل خیمه پوره داس د کینې نه ویډیو د دی دا کیپ کټ پرو پوره چل زده کیمه تاسو ته خولې مخ په هغه باندې به هر حال ډیر خلک نو پیښ شوی نو دوباره تخم تاسو براشه ګوګل ته ټیک شو ګوګل ته چیرې علی بر بدل ته ولیکي سرچ کی سرچ کی بدل ته سو لیکي دلته بلیږي کیپ کټ کیپ کټ صحیح شو دلته به تاسو ولیکي کیپ کټ پرو اے پی کے ڈاؤن لوڈ لانی دا وګوري دا یو سرچ کی ٹھیک شو دا اوس وګوري به دي کې استاد دا راغی لاولنی سر دا به وي ٹھیک شو په دې کې اوس دلته به تاسو ته واوړي نه دا نه دي سوري دا بل ویب سایټ به تاسو اوپن کړئ لاندې نه چې کوم دی کیپ کټ موډ اے پی کے ڈاؤن لوڈ لاندې دی پریمیم پرومیم انلک صحیح شو دا به تاسو وخی صحیح شو دا مو نو لاندې به تاسو راشي لاندې ڈاؤن لوڈ نشان تاسو ته ښکاری دا به وخی چې ڈاؤن لوڈ نشان تاسو وو دین بعد به تاسو دا شی راشي ٹھیک شو کینسل دی ڈاؤن لوڈ اینی وے دی ڈاؤن لوڈ اینی وے به وخی دی ڈیٹیل باندې به کلک کړئ ڈیٹیل باندې دا زر نه ڈاؤن لوڈ کیږي دا 256 جی بی 256.48 ایم بی دی نو دا ټیم به ډیر لګي دي ته بس صبر وکړئ دا شان دي او کنه تاسو بیا خپل نور کار کوئ موبایل کې ٹھیک شو دا به دسی معلوم وای چې واپس دغه دغه راشي کنه ګوګل ته نو دلته به تاسو وګیا دی کروم ته بلال شي کروم ته کروم ته چې تاسو لاړی دلته نه دلته تاسو ته خیمه دا کوم دین تاسو معلوم وای چې زون ڈاؤن لوډ شوی کنه دا 3 ډاٹ چې برخ کې دا 3 ټکی دا به وکړي ٹھیک شو چې دا مو لاندې ښکاری ته ڈاؤن لوډ په دې به کلیک وکړي په دې موږ لږ وګو دا تاسو ته ښکاري چې دا ڈاؤن لوډ شوی دی او کنه دی دا تاسو د دې مخ کې موبایل ته بس انسټال وای یو کار به دین لازمی کوي چې لاول به دا موبایل کې ستاسو سره کم چی په سکرین باندې هغه به تاسو ډیلیټ کوئ ٹھیک شو ما سره داشته نو زه دا کټ کوم دلته نه هغه به تاسو ډیلیټ کوئ بیا چې دا پوره شو نو اوس لکه دام داسې گیم دی خو لکه مطلب یا ایپس دی کنه دام ډاؤن لوډ کی دا وخی داسې دا بیا داسې لټک به ورکړي ٹھیک شو او دلته دا انسټال بټن درته ښکاري دا انسټال بټن به وخی دلته به تاسو سره انسټال شي لکه ټیم به والی انسټال به شي خو بیا دی کې اکاؤنٹ وغیرہ به ان کیږي نه بالکل اکاؤنٹ به گنان کوي او فری به دا چلوي هر شی به سره فری اویلیبل صحیح شو ٹک ٹاک سشی به کوم یوز کوي لګ مطلب افیکټ یا فلټر هغه به فری کتاب سره کار کوي دغه کیپ کټ دغه شو ویډیو شنن دا پوره وګورئ صحیح به پوهې شي تاسو ٹھیک شو ډیر مرګ دی ته پوسټ کړو ما دا ضروری ده لازمی ده نن.